او بلا خوشحالی دادا نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی چ القرآن والصیام قرآن اور والصیام والقرآن یشفعان للعبد رجاء قرآن دا دوڑا انسان دا پارا سفارش کی دنیا کی زمو سفارشیان دی ڈل ازان لنی ولی دا نور سو مقصد کولا سڑی اخپل لے دیار سڑی چکم دے اوبا اخپلی دی لار اخپل دا لیکن دیل پارا میں دا ڈل نی ولی دا چی ما بانی بتانا تا سیل لازی دا خان بما سارج دا مشر بما سارج ما سارا مگردیا کی زمان سفارش بکی نو یو رز را روان دا چل دا کبا عدالت لگی او پا آغا رز باندی دا چا سفارش دا چلیگی سوا دیو سو کسانونا لغول اللہ تبارک و تعالی اجازت بور کی سفارش بکی پا آغو کی یو رو جدا و یو قرآن پاک دے جس تا سفارش بکی دی اللہ دی عذابنا دی جہنم دی اورنا دی قبر دی عذابنا دی غیر از سختینا دی غیر از اگدوالینا بتالا منکی تا و بچکی اغسش دی اغا قرآن پاک دی اغا رو جدا لہٰذا روجہ چینی سے زامن بوج مگانا چکل بخلاسی کی سوچ لی دا بوج مگانا او دیم قرآن چلولی تلاوت کی یا اوری دا زامن بوج مگانا بلکہ دا گنا چی سبا لپارا آخرت لپارا بینک تزان لگیائیم زان سفارشی جوڑو ما یقول السیام رجبوی اے ربی انی منعته الطعام والشہوات بالنہار اے زماربا ما خدا مسلمان ما دی رزی منی کڑو دی خوراک او دی سکاکنا ددل پر آمارتو کی حالت جائزو لیکن ما طرف نہ ہوتا ویچ درو یونی سا زما دی وجن دی خوراک سکاک پریخو لوگای برداشت کردہ تندہ برداشت کردہ بیوشی پی اغلا کاری کاو تندہ پی اغلا غیزامن برداشت کردہ مزدوری کولا مسافرو پلار باندی روانو گران کارو لیکن دا غینا باوجود ستا یر بزر کی پرتوا زی نیم پریخو دی زینی ولی مالی هذا زما سفارش قبول کا اللہ تبارک و تعالی و در سفارش قبلی و یقول القرآن او شپیچ ولاری کنا او قرآن پاک تاس او رئی دوم دا بیزای ندی قرآن بوی منعته النوم باللیل اے ربا دشپی ولارو زیو ریدم او زیلو استلم تاسو صرف دشپی او رئی او دا حافظ سکم مو پسی خبری کو دے تمام ارزان سپارہ یادی بیا بلتا اوری دمان زیاد تکلیفی دے واتزر لزلوی پس سما خام بخدا کی گی دمان دیر گرانوی دے خوب نشی پولے دیر دوڑے اخری دوڑے ام زیادہ نشی خوڑے دیر اخری بیاتا سبق نویلے کی گی یخی بلش کنے مرے خرابی گی تشار بس کے غور شے سی نشی خوڑے مرے خرابی گی نو دل زیاد تکلیف دے مو پسی اولتا خبری ام کو نو قرآن بدا ہوئی منعته النوم باللیل دشپی میں دے دے خوب نہ منی کڑے ہو فیشفعنی اے زما رب زما سفارش قبول کی فیشفعانی اللہ بد دوار سفارش قبلی لہذا قرآن زر سر نسا قرآن سر تعلق نسا قرآن من زان پوہ کا قرآن زان من بوج مگنا قرآن زان من تکلیف مگنا چا قرآن ختم کی گئے دامان نکی گئے ہاں یو سرے دے بیمارا دے یو سرے دے عذر دے او در دینی شی اگر ہما اللہ غزر والا جدا دی ارشی کی بہم معاف کری دی لیکن یہ سرے سم سے آدھر ہٹا کٹا دی اجری کے ناس سے دولو سب جو پوری بعض سار پشمنی پوری ناس سے آئی کہ اگر ناس تاگر سم سے آدھر ہے اگر چل نشتا دی لیکن قرآن کیا ریدو کی یوکی انٹی من لگے دو منی اگر تکلیف ملاوی گی تو دا تکلیف شتا مطا ملاوی گی دا بیزے زینزی دا دی بتال اللہ تبارک و تعالی اجر را کی اگر اجر دا دی قیامت فرز باندی بتا سفارش کی اگر اجر دا دے جو قبر کو تاثر عمل گری بھی نو لہذا دا رجوم زامن بوجھ مگنے او دا قرآن پاکم زامن بوجھ مگنے لیکن دے سر سر سنگ جتا سجر جو خوراک سکاک پریخے دے دا قشان دے سر با گناہوں نوم پریگے دے کم شے چھے ہمیشہ حرام اخو خود زیاد حرام شو کم چھے حرام وغا اللہ پا دے حلال وغا اللہ پا دے ویشتے کے حرام کرل دے رزی تا من حرام کرل دی خوراک سکاک مکوا جائز کہ خپل شہوات بو پورا کوا د دین ته منې کړې نو غا ته پری خېدی او چې کوم نه عبد الاباد لپاره منې کړې چې کنزل مکوا بدر د مویا ته مسلمانې غیبت مکوا چوغلی مکوا ته بدر بل چا پسې رسو ته ان ته مکوا رسو د چا عیبونه ملټوا د دین منې کړې بل چا ته لار مبندوا لار باندې وو ماړوا تکلیف چاته مو ورکوا دا غینه منې کړې نو دا پدې میاشت کې دینه هم زیات منې کېدل راغلل
چې اوس د دې نه زیات ته باندې منشا دق وجه نه حدیث پاک بیا الفاظ دي. نبی علیه الصلاة والسلام ارشاد فرمایو چې ولا خروف فم الصائم اتبع عند الله من ريح المسك، چې د خولې نه چې ستا کوم بدبوزي دا الله تبارک و تعالی د مشکو نه هم زیاته غوره ده. والصیام جنة، او دا روژه دا ډال دی، ډال څنګه ډال په ذریعې سره د تیر نه د تورې نه ځان بچ کئ، دقه شان د روژې په ذریعې سره د ګناه نه ځان بچ کا، ګناه پرېږدا. واذا کان یوم صوم احدکم، او تاسو کې چې کله د یو کس روژه وي، فلا یرفس، نو هغه د بېهوده فحش خبرې نه کوي، بېحیا ولا خبرې دې نه کوي، فلفظول خبرې دې نه کوي، ولا یسخب روړې دې نه وي. فإن صابه احد، او که تا ته چا کنځل وکړو ته خو چاته مه کوه، ولیکن تا ته یو کس کوي او قاتل او یا تا سره جګړه کوي، فلیقل انی امرء صائم، نو ورته ووایه زه روژه دار یم. او نه خو به ته چا سره جواب نه ور ته به چاته نه کوې، لیکن تا ته کوي نو تا ته حکم دار یې. ته ګورې دانا هغه یو کړو ته دو کوې، هغه یو سپېړه واچوې تا به دواړه واچولې، نه ته ورته دا ووایه انی امرء صائم زه روژه دار یم، الله منه کړی یم، نو مونږ دا خوراک تا خو پرېږدو، دا نور کارونه پرېښودو ته مونږ تیار نه یو. ماخام روژه افطاري دا نه ګورو چې حلالو سره ماتو که حرامو سره ماتو، د روژې رجم ځان د حلالو نه منې کړو، ماخام په حرامو منې افطاري کوم، روژه د لاړه ضایع دې کړله. نو د دې وجې نه د روژې خیال ساتل لازمي دي چې زمونږ د سترګو هم روژه شي، زمونږ د غوږونو هم روژه شي، زمونږ د ژبې هم روژه شي، زمونږ د لاسونو د خپو هم روژه شي، زمونږ د بګېډې هم روژه شي، نو پس ته به روژه وي. او کنه هم دې څنګه چې سورو ته بوکا واچوله، بوکا اچولې ده، هغه فرض خو سر نه ساخت بشي ستا، لیکن د کوم چې روژې هغه برکات دي، د روژې انوارات دي، روژه د رحمتونه دي، هغه به تاته نه میلاویږي. لحاظه روژې سره تعلق لپاره لازمي ده چې مونږ د روژې احترام وکړو، او د روژې چې کوم حق دی هغه شان د مونږ روژه ونیسو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا قرآن به هم ستا سفارش کوي، او دا روژه به هم ستا سفارش کوي. لحاظه ځان له آخرت لپاره سفارشان ګرځول لازمي دي. دنیا خو ژوند دې تیر بشي، مرګ مونږ باندې راتلو والا دی، مونږ نه د الله تبارک و تعالی مخ راتلو والا یو. د ذرې ذرې حساب مونږ له ورکول، یوې یوې ذرې د یو یو منټ، د یو یو سکنډ، د یوې یوې ګنټې، د یوې یوې ورځې، د یوې یوې هفتې، د میاشتې، د کال مونږ حساب ورکول دي. کله چې بالغه شوي یو تر مرګه پورې څومره مونږ څه کارونه کړي دي، دا هر څه زمونږ ویډیو جوړیږي، زمونږ ریکارډنګ جوړیږي، سبا مخې ته پیش کیږي، او هلته کې بیا انکار نشو کولی، هلته کې به دې بیا اعلان کړي ما لهذا الکتاب لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها. دا عملنامه دې خو څه شی پرېښی نه دی، خو هر څه محفوظ کړي دي. نو هر شی به ستا مخې ته راځي، او تا ته به اعلان کیږي اقرا کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا. خپل اعمال نامه خپل ولولا، خپل ځان لپاره خپل کافی شي حساب خپل وکړ. لہذا مولا د اخرت فکر، او دا روزه زمانه بوج نه ګڼل، او ځان له دعاګانو اهتمام کول.